تازه خبر ده پوتین او ملا یعقوب ترمن تازه جنجال. ملا یعقوب وای د ځمکې له نقشې به دې ورک کړم. د مسکو پر پرونۍ غونډې نیوکه مجاهد وای روسیا دې زموږ چارو کې لاسوهنه نه کوي. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي؟ مجاهد تازه روسیې ته کوم پیغام ورکړی او څه یې ویلي؟ په همدغه روانه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د افغان حکومت ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې په مسکو کې د دوی د یو شمیر مخالفو څیرو د پرونۍ غونډې پر جوړولو یې دغه هیواد ته خپل اعتراض وړاندې کړی. هغه په یاد غونډه کې بلل شوي کسان پخوانۍ سوي څیرې بللې او روسیې د دوی په بیا ژوندي کولو او فتنه جوړولو تورنه کړې ده. د افغان حکومت ویان نه دی ویلي چې روسیې ته د دوی د اعتراض په کومه سطحه او کله ترسره شوی او د یاد شوي هیواد لخوا څه ورته ویل شوي دي. مسکو کې پرونۍ غونډه تر ډیره د اوسني افغان حکومت پر ضد د یوې جنګیدونکې ډلې یعنې ملي مقاومت جبهې د مشر احمد مسعود په محور جوړه شوې وه چې یو شمیر نورو د اوسني حکومت ضد څیرو هم پکې ګډون درلود. په غونډه کې د اوسني افغان حکومت او کړنو د نیوکو تر څنګ د ایران استازي د داعش ډلې خلاف د دغه رژیم د کړنو او لاسته راوړنو ستاینه وکړه. هغه دغه راز طالبان افغانستان ته په امنیت راوستو کې بریالي وبلل، که څه هم دا غونډه ظاهرا د عدالت په نوم د روسیې د یوه ګوند له لوري جوړه شوې وه، خو شنونکي باور لري چې دا ډول غونډې د روسیې د حکومت له خوښې پرته ممکن نه دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاندې له غونډې مخکې ویلي وو چې دا غونډه د روسیې د حکومت دریز نه منعکسوي او د یوه ګوند اړوند ده. د غونډې د بلونکي ګوند مشر د روسیې د پارلمان مرستیال او ولسمشر پوتین ته له وفادارو کسانو ګڼل کیږي. یا د غونډه په داسې محل شوي چې ملګرو ملتونو تر ډیره د لویدیز په همکارۍ د اوسني افغان حکومت د په رسمیت پیژندلو لپاره یوه طرحه جوړه کړې او طالبانو هم له دغه فرصت سره د ځان برابرولو لپاره د نرمښت ځینې نښې ښودلې دي. د مسکو د غونډې پر مهال احمد مسعود پر یادې طرحې نیوکې وکړې. ځینې شنونکي باور لري چې روسیا او لویدیز په هم مهاله توګه اوسنی افغان حکومت او مخالفان یې دواړه ځان ته نږدې ساتل غواړي څو د خپلو ګټو په محور یې وڅرخوي او نیابتي استفاده ورڅخه وکړي. اوسنی افغان حکومت بیا ټینګار کوي چې افغانستان بې طرفه غواړي وساتي او د چا د سیالۍ مرکز یې ونه ګرځوي. احمد مسعود هم په پرونۍ غونډه کې همداسې خبره لرله او ویې ویل چې دوی د بې پري افغانستان غوښتنه لري او په یوه بلاک کې هم د ښکېلېدو پلوي نه دي.